بسم الله الرحمن الرحیم مونږ پروګرامینګ سٹارټ کړو چې بیسکس دوه درې پروګرام مونږ کتلی وو مخکې به وکړو فار ایگزامپل نن ګورو چې مونږ مختلف قسم اول خدا چې مونږ سره تاسو به تبزه اوس وخوم چې مونږ سره آپریټرز دی په کمپیوټر پروګرامینګ کې آپریټر چې شته آپریټر مونږ سره نورمالی هغه سپیشل ورډز دی یا سیمبلز دی چې کومې مونږ سره پری ډیفاین سم میننګز لري په پروګرامینګ کې به مونږ سره آپریټر په دریو قسمونو کې دی یو ته مونږ یونری آپریټر یو بل ته مونږ باینری آپریټر یو بل ته مونږ سیو بل ته مونږ ټرنری آپریټر یو په یونری آپریټر کې مونږ سره دوه قسم آپریټر دی دلته به ورسره لیکم مې ته کمنټس شکل کې بیرته ولیکم یونری آپریټر کې مونږ سره پلس ته او مونږ سره په یونری آپریټر کې ماینس ته مطلب په یو انګسې کې په یو باندې زیاتوالی راوستل یا په یو باندې کموالی راوستل دغته مونږ په پروګرامینګ کې دوه قسمه نامې اخلي یو ته انکریمنټیشن یا یو بل ته ډیکریمنټیشن یا یو انکریمنټیشن د پوره پلس پلس لګیږي ډیکریمنټیشن د پوره ماینس ماینس لګیږي اوس یونری ورته څه لیږي یونری ورته ځکه یي چې دا هغه آپریټر دی چې د دغه آپریشن د پوره دغته د یو آپرینټ ضرورت دی آپرینټ څه شي ته یي هغه ویلیو یا هغه میموري چې ویلیو پکې وي چې په هغه باندې څه آپریشن کېدی شي هغه مونږ آپرینټز یو اوس یې دلته وکړو فار ایگزامپل دلته ما چې دا کوم مونږ په هر پروګرام کې لیکو دا جنرال چې کوم ورډز دی یا مطلب هغه سینټینس دی چې په هر پروګرام کې مونږ ریپیټ کوو دا مو ولیکله ما لیټس چې مین فنکشن ولیکله اوس په مین فنکشن په باډي کې نورمالي مونږ ټول کار کوو دلته به زه په ملټي لاین کمنټس کې شی وکم په ملټي لاین کمنټس کې به دلته چې دا مونږ څه ویل دا به مطلب یو پیراګراف شکل کې ولیکم چې تاسو ته پته لګي اول دا چې مونږ اوس آپریټر کسو آپریټر څه وی د مونږ سره سیمبلز دی په پروګرامینګ کې چې کومې مونږ سره څه لري څه سپیشل میننګز لري سپیشل څه لري میننګ لري مطلب دا چې دا سیمبل چې د څه شي سره استعمال کې راوالي نو سر ډیفاین میننګز دی په دغه پروګرامینګ کې اوس یې مونږ سره آپریټر د پاره چې کله هم دا مطلب سپیشل میننګز دی یا یې دغه سپیشل ډیفاین فنکشنلټي یا مونږ سره د سپیشل ډیفاین فنکشنلټي اوس دا ډیفاین فنکشنلټي به په څه شي باندې وي دی مونږ سره په آپیرنس باندې دی اوس آپیرنس څه شي ته یي آپیرنس یې مونږ سره نارملي که مونږ وکړو آپیرنس یې مونږ سره میموري ته یا په میموري نه علاوه یې مونږ سره ویلیوز مختلف قسم ویلیوز چې په کوم باندې آپریشن پرفارم کېدای شي هغه ته مونږ سي هغه ته مونږ آپیرنس فار ایگزامپل د نیومریک ویلیو مونږ سره مختلف قسم فریکشنل ویلیو نان فریکشنل ویلیو او مونږ سره میموري مطلب دا چې مونږ تیر کلاس کې ویریبل ډیکلریشن او انیشلایزیشن ویلې ویریبل اصل کې مونږ اختصیص ته مونږ میموري زیایو اوس دلته مونږ سره د آپریټر ټایپس دي کوم ټایپس دي اوس پر اجازه چې لیکم دا صرف تاسو په یوه د پر لیکم په پروګرام کې دغه رول نشته دی ضروري نه شته تاسو ولیکو خو په خله ویلو دلته په لیکلو کې چون کې تاسو ورستو بیا ګورو تاسو ته بلګا سنتیاوي مونږ سره د آپریټر ټایپس دي څومره ټایپ دي مونږ سره دي درې ټایپس دي د آپریټرز والا اول نه چې کوم ټایپ ته ختمون سی ختمون یې یونری آپریټر یونری آپریټر موږ سره هغه آپریټر ته یی چې کومي موږ سره آپریټ کیږي په چشي باندې په سنگل آپرینټس باندې سخت خبره نه چې په کوم کې موږ سره سنگل آپرینټ سنگل ویل یوز وی یا موږ سره چې شی وی سنگل میموریز لوکیشن وی نو ختمون سی ختمون یونری آپریټر یی خا یونری آپریټر بیا ز بدل تلګ راتیر شي موږ سره دوا قسمونه دي ټو ټایپس دي په دغه کې یو ته موږ سی یو ته موږ یی فار ایگزامپل دلته وکس انکریمنٹ ورته یی انکریمنٹ آپریټر و دویم ته موږ سی یو دویم ته موږ یی ډیکریمنٹ آپریټر دا فرست ولو و دویم ته موږ یو ډیکریمنٹ آپریټر اوس دغه ته نه نامې نه موږ ته پته لګي چې په انکریمنٹ باندې به شی راسي په دا په یو ویلیو کې به انکریمنٹیشن راولي او په ډیکریمنٹ باندې به شی کې دا په ویلیو کې کمواله راولي اوس په دلته دا خو موږ ته تعریفي خبرې ولي کړې مونږ سره به د پر سیمبل چې استعمالیږي که دلته ته ځه سیمبل ولي کوم چې مطلب کلم زه دا یو سکام نو دغه پر به مونږ سره سیمبل شي وي سیمبل مونږ سره دغه پر استعمالیږي پلس پلس دا چې شي پر استعمالیږي دا استعمالیږي انکریمنٹس اپریټر د پر مطلب چې کلم زه دا ولي کوم دغه مطلب شي چې د مونږ سره
یو چیر دا یو انکریمنٹ اپریټر دی او ماینس ماینس دی موږ سره چې پر استعمالیږي دا موږ سره استعمالیږي د ډیکریمنٹ اپریټر د پر دا چې سمویل دا بوز دلته په پروګرام کې وکړو دا موږ سره یې ښکوو ځکه چې مخکې دا یو غټ ټاپک دی پیو کلاس کې نه ختمیږي نن چې صرف دا دوه پیژنو دا غټه خبره ده اولنۍ خبره ده چې دلته مو وی چې دا په ویل یوز باندې کار کی یا په میموري نو زه دلته اوس ډایرکټ ویل یو نشم لیکلی په دغه پروګرام کې زه به چې وکړم زه به یو میموري کریئټ کوم دلته به زه ولیکم انټیجر فار ایگزامپل نمبر دا مو چې وکړو دا اوس مو سره یو میموري ده اوس په دغه میموري کې دا مو ویریبل ډیکلریشن وکړلو په دغه ویریبل ډیکلریشن کې به زه انیشلایزیشن وکم سټیټک سرنګ انیشلایزیشن فار ایگزامپل مو ورته ولیکله 20 وس دا مو چې وکړلو دلته به دغه ولي کو دا مو انیشلایزیشن وکړو انیشلایزیشن په یو لوکیشن کې ویل یو اچال او لوکیشن مو نیمه دا ګوره مثال دا سیج لګه کمرې وکړه غړ حال یا غړ سکول او په اخ کې ته په ولي کې چې کیمستری رومز بایولوژي روم ساينس روم آرټس رومز دا غا شروع بیا به کینو سټوډنټان کې نستل آی موږ سره دا سیکنډ سټیپ دی وس دلته موږ څه وی چې موږ د اپریټر ګورو نو اپریټر دا پلس پلس دغه موږ څه وی دغه موږ انکریمنٹ اپریټر یو دلته موږ څه وی کلو پلس پلس نمبر مو وی کلو نو موږ څه وکړو موږ دغه څه وی چې دغه مطلب دی دغه مطلب دی دلته به زیرته دغه اکسپلینیشن مطلب وی کوم چې دغه مطلب موږ سره دای چې نمبر از ایکوال ټو نمبر پلس 1 اوس په نمبر کې څه 20 دی کنه او 20 سره 1 8 کا بیرته په دغه نمبر کې واچوي دا دغه پلس نمبر دغه د موږ سره شارټ هینډ دغه مکمل جمله شارټ هینډ فارم دی اوس مثال په تور باندې مخکې دغه نه دا ویلیو به زه وکسم چې رښتیا په دغه کې 20 واچل شو کا و نه چل شو زه به دا پرینټ کوم ویلیو ان لوکیشن نمبر مو ته دا پرینټ کا فار ایگزامپل دلته بلک سپیس ولا ورکم چې لک سپیس پکې دلته مې چې وکړلو دلته براشم دلته به زه ولیکم نمبر په دغه نمبر لوکیشن کې چې کومه ویلیو ده ما سره پرینټ کا پرینټ کړله دا به څه پرینټ کی دا فی الحال 20 تک نه مخ په کې زیاتوالی نه کړی دا به 20 پرینټ کی اون دا سټیټمنټ به زه دغه نه کاپی کوم او را به شم دلته به کلیک وکم دلته به پیسټ کوم چې پیسټ مکړلو دا مې دوا پیری ولیکلو مطلب دا یو ځلی د دغه انکریمنٹیشن نه مخ کې چې په نمبر کې کومه ویلیو هغه پرینټ کا اوس دلته خو اپریشن ما وکړو کنه موږ څو ویچ اپرینټ اپریټ کوي په چشي باندې په اپرینټ باندې نو دا خو اپریټر دی او دا نمبر موږ سره اپرینټس دی نو په اپرینټ باندې کوم اپریشن وکړو یونری اپریشن یې وکړو کوم اپریشن یې وکړو انکریمنٹیشن اپریټر یې وکړو دلته مې ته میننګ لیکلی دی چې دغه نمبر کې چې څه شی هم دی اکثر 1 جمع کا واپس په دغه نمبر کې کیږي نو زه به دا اوس وکسم دا به زه سیو کوم مخکې دغه نه دغه سره زه دوا سټیټمنټ په هر پروګرام په اینډ کې به لیکل شي یو به موږ سره څه لیکل شي ګیټ سی ایچ مطلب دا چې کله دا پروګرام اخرنی ټرمینیشن ته ورسیږي مطلب دغه نه بعد اپریشن نور نه وي ما ته په سکرین د ریزلټ ودروا او درېمه خبر دا چې کله دا پروګرام ټرمینیټ شي اپریټینګ سیستم له میسج ورکا چې خیر خیریت سره پروګرام سره ته ورسېدو زه به دا سیو کوم ی سیو کې دوه دغه به فار ایگزامپل مو چې ورکړلو دغه مو ورکړلو یونری مطلب دا چې تاسو چې شیم ولا ورکاو خو زه خپل اسانتیا پر ولا یونری چې کوم اپریټر دی حکم یو آی ان سی آر ما انکریمنٹ یونری اپریټر ما انکریمنٹیشن مو بکې وکړو کنه دا مو سیو کړلو ای سیو نه بچ دا کله سیو کې نو دا مو سره چې شی کېږي دغه نه به کمپایل کې اف 9 ورننګ کې خو چون کې مو ریکارډینګ سٹارټ کړه دا نه به بندي کې دغه وجه نه زنه کوم دغه نه مو کمپایل کړلو دلته مو سره میسج روکړلو چې بالکل ته ول چې وشولو دا سافټویر ته کنورټ شو کمپیوټر جبې ته و وختو ځکه چې دغه کې تاسو کته شو ایگزیکیوټیبل ډاٹ ای ایکس ای ایکستنشن سره راغی نو ری مې مو فایل دی یونری اپریټر انکریمنٹ دغه مو فایل نه نامه ور کړی و او دلته چې او دلته سی پی پی یو مطلب سی پلس پلس کوډ د مو پروګرامینګ کوډ د مو پروګرامینګ کوډ چې ته کنورټ کوی کمپیوټر پروګرامینګ کوډ ته کنورټ کړلو اوس پی موږ رن کو چرنم کړلو نو موږ سره دوه ریزلټ را کړل پهلې موږ غا ولا نه چې کومه ویلې پکې موږ چاله یې را کړل دویمې شی را کړل دویمې 21 را کړل اټ مین چې دا موږ سره چې وکړو انکریمنٹیشن یې وکړلو خدل تیر تا اوس دا مثال دل تک کوېشن دا پیدا ویږي چې دا به همیشا پر موږ سره په دغه ځای کې وي مطلب دا پلس پلس په پاستورټ کې وي کپ اخر کې زوال اغم شی بوشي نو دا به زه دغه نه کاپی کوم دا دوه سټیټمنټ مطلب بیا یې افیکټ ته وخم دلته زه راغلم نیوی لائن لا راغلم دا پلس پلس په اخر لا بوزم دلته به راولم چې بیا شي کی اوس ته دغه دوه سم مقصد ده دا مې مو سره اوندا مقصد ده چې نمبر سره 1 جمع کا او چې څه شی جواب تروشي په نمبر کې واچوا
نو نن مې کې مو سره چې 41 سو کنه 42 سو کنه 22 پی کې 22 واپس وو چلو او ما پرینټ کړلو ګورې چې ریزلټ مال چې راکای چینج مې په کوډ کې وکړلو چې چینج مې وکړو نو ځبې بیرته کنورټ کم کنورټ مې کړلو څه مسالې پکې نشته ټیک ته ای دغه نه بعد بزت شی وکم زبروش مال دا چې مو چې شی ولیکلو دا مې صحیح سینټیکس لیکلې ما دغه کې څه مسالې لوجیکل نشته رن مې کړلو چې رن مې کړو چې را وستو 20 21 22 اوس په دغه کې نورمالي کتابو کې دغه ځای پیری وی په دغه کې چې کله هم تاسو لپاره یو بل اگزامپل کې راشي تو نه پښتنه وکي چې دغه جواب څه دی مونږ ته تیونه غوندې رټه کړې چې دلته چې 20 شو 20 ته دلته به 21 شي دلته به 22 شي خو دلته ګوره دا دوا سټیپس دي یو سټیپ دا دی او بل سټیپ یې مو سره چې بل سټیپ دا دی ګوره اندازې دغه ځنه راځي کوم دا مې دغه ځنه لیټس چې دغه ځنه ما دا کاپی کړلو وی کاپی نه بعد مدل ته چې وکړو یا مې سوال الډی دل ته شته دا ما کمنټس کړلو چې کمنټس مکړو په دغه ځکه مو شی وکړلو په دغه ځکه مو پلس پلس ولي کړو اوسې تاسو په خیال باندې جواب بچ شي وي عام خاطر کړو دا لاین وګڼو چې دا نشته دی ګوره دل ته مو په نمبر کې ویلی و چلا 20 دل ته مو نمبر انکریمنٹ کړو وغه نه بعد مو شی کړو پرنٹ مکړو دغه ځکه مو انکریمنٹ کړو اته به مو سره 20 21 21 جواب وي اوسې ته وخام چې سم مقصد دی کمپایل مکړلو مو څو وی چې 20 21 21 پی تاسو بوزین کې چې 20 21 22 پی نو دلتا بي وکسو چې موږ سره 20 21 21 روسي کې 20 21 22 روسي چې راغلو 21 راغلو کنه دا سره اوس دلتا کوېشن دا پیدا ویږي چې آیا په داسې جمله کې چې لیکي دا کور نه کې کڅ شه دی کې خو دلته یو مسله ګوره موږ سره دغه ځنه دغه لاین دغه ځنه سٹور شولو دغه آی نه سٹور شي چې دغه آی نه سٹور شي دا آی چې سره تا ورسیږي نو دا چې وکي په میموري کې 2 بایټ سپیس ونیسی او په باندې لیبل شی ولګی په باندې لیبل نمبر ولګی دا پهل لاین شو دویم لیبل کې چې دویم کې دا چې نمبر وکسی په میموري کې دا سه لیبل شته چې په باندې نمبر لګیدلې شته کنه په اواخ کې جوړ کړلو په اغه لیبل کې چې وچي دا 20 ویل په کې وچي په کې وچل شو لا دا دویم سټیپ شو په دریم کې چې په دا لیبل دا اول خدا میسج دوزه نه دوزه پر روشي دا میسج پرینټ کی پرینټ کړلو دا که خو په اپریشن نشته کنه خالي میسج دی اوس دوزه کې چې کی په میموري کې وګورا په دغ لیبل باندې به یو لوکیشن وی غاټ میموري دا مراد په دا بورډ دی په دغ بورډ کې په مو په دغ ځکه په دا کونا کې دا نمبر ولي کلو په دغ نمبر کې به سی ویلیو وی ویلیو په کې مو چاله کنه چې مې کې چاله هغه پرینټ کا آی پرینټ کړل دل تر اغلو په دغ ون په نمبر ایمو سره چې وکا پلس پلس مطلب انکریمنٹیشن وکا په کوم ځای کې په یو لوکیشن کې چې لیبل په چې لګیدلې نمبر په لګیدلې په اخ کې انکریمنٹیشن وکا واپس په کې واچوا نو چې واپس په کې وچې نو اوزه کې وخت چې 20 نو نه 21 جوړ شو دلته به دغه سټیټمنټ لرو شو په دغه کې څه وشي چې کوم موږ سره دغه ځای پرې دا خو سیمپل میسج دی دا خو به ډایرکټ پرینټ کی چې پرینټ کی نو دلته اول څه ولا راغې دلته ولا راغې نمبر مطلب دا چې په دغه نمبر لوکیشن چې کومه ویلیو اپرینټ کا کومه ویلیو پکې ده 21 ته پکې کنه آی پرینټ کړلا دلته دغه ځای پر خو ټیک وو وخت په پوي شولو اوس په دلته وکسو ای دغه ځای شوري وکړه دغه ځای پر خو میسج ده دا خو ډایرکټ پرینټ کړلو چې دلته راغلو اوس په اول شي کیږي اول نمبر په دغه لوکیشن سی ویلیو پر اتاه چې پر اتاه 21 آی پرینټ کړه یو نه پاسې بیا انکریمنٹ کړلا مطلب دا ویلیو چې کومه غوړه زه تاسو ته وخوم دا زیاته شوې ده خو زیاته شوی کله پرینټ کې دونه بعد پر د زیاته شوی دا اول ګوره دلته پرینټ دی یو نه پاس انکریمنٹیشن دی اوس دلته وګورو مثال په تور باندې دلته خو مو زیاته نه کړله اوس په مو سره 20 21 21 او بیا به دلته 22 شي ګوره ورته مطلب دا اول انکریمنٹ ونه شولو اول پلس شولو بیا مو سره چې وشولو انکریمنٹ شو زکه دلته افیکټ را نغلو اوس خو مو انکریمنٹیشن نه کړای ز ګورم چې دا په لوکیشن کې دا 21 نه 22 ته کنورټ کړي کنه نه کنورټ کړي نو دا به مو ته وخه هیڅ کنورټ کړي دا رن مکړلو چرن مکړلو چې راغلو 20 راغلو 21 راغلو 21 راغلو بیا چې راغلو 22 راغلو اوس ته مثال په تور باندې ګوره دلته وخم دا مو چې وکړلو دوزه کې مدا کمنټس کړلو ز دلته راغلم دلته مدا پلس پلس کړلو اوس بیا ګوره وکسه مو سره به چې یو کیو لیبل په میموري کې به یو ځای ونی سی په باندې به لیبل ولګی نمبر په اغه لیبل کې به یو ویلی و چې 20 د اغه لیبل نه به یو ویلی پرینټ کی چې ارڅ به کی وی چې شی به کې تو چلای بیا به مو سره دا میسج پرینټ کی میسج پرینټ کو ای میسج په سی په دغه لوکیشن کې به سی ویلی اکثر ون جمع کا اول اپریشن راغی اپریشن وکا
واپس ویل یو واچ او غنا پاس پرن کنه چې اپریشن وشي دا به چې وشي 20 نه به 21 شي کنه چې 21 شو اول اپریشن وشو انکریمنٹ شو اب پرن کی یغ نه بعد به دا چې وشي لون دی بروشي دلته اوس مو سره چې وشو اولی ویل یو پرن کړه بیا انکریمنٹ شو ولا نو ځکه دلته مو سره وندا ویل یو پرن شي دلته هم سوال ګوره دلته مو چې وکړو دا به تاسو ته نور به مې تا کلیر کم دلته وکړو مو ماینس ماینس Кора делта мој 20 на 21 крала, 21 делта мамота 21 спринки. Делта мој 21 на делта 20 крала. Па доза ки би 21 спринки, доза ки би 20 спринки. Сала, закач авал мој вил ю прин кага на пас мето 1 минус кро. Да да се чи ми со за тоа инчу ваха во сур педи сара. 21. Ја тарака ога на пас тоа инчу сош вале. Но да, па дах стейтмент ки авал ти чи сур педи сара. Бе на на пас кат ки дер та бе у чи сир сара сур педи. Да да се кор дай. Усе вокс аксар па дах ки تاسو به وګورئ چې تاسو په کالج کې ټیچ شي دا ډیفرنس څوک نشي ښکاله لکه دمره مشکلي خبرې نه دي خو لکه بس کتاب کې کتل شوی شی وي نو بیا که ورته همدا پروګرام درن کړو یي څه خبرو کتاب کې خو دا سې لیکلي چې دا انکریمنټیشن کې اوس نه پیګن چې دلته یې څه نه کی اواجه دی چې دلته پیټرن د سیکوینس د دغه سټیټمنټ نه په ځان ځان نه پوهیږي چې پلس پیلا روانه نو پیلا به پلس کیږي اوس مو چې یو دلته ما ماینس کړو خو ماینس نه مخکې مې ویل یو پرنټ کړله وس ګورې دغه داسې مثال دی مو چې کړو بانک ترانزیکشن کم اول ما بیلنس انکوایری وکړه 50000 روپے شو شولې یغ نه پاس ما 50 وخت کې چې پورچا راوځي په پورچا خو 50 نه کنه 0 به 50 وړه مته وخت کې لري نو داسې کار دی دا اوس یو که سوچ دلته ما سره چی راسي رن مکړلو چې رن مکړلو 20 ته یا ما یو ځو کړو 21 شولو بیا مې ماینس کې دوه مخ کې پرنټ کړو 21 شولو بیا 6 شولو بیا ته 20 شولو نو ایت مین چې موږ سره دوه قسمه اپریټر استعمالیږي اوس ګوره کې مثال په تور باندې زه دوزه کې وکم دلته ما ماینس ماینس کړلو او دوزه کې مچ یو کړلو دلته ما پلس پلس کړلو اوس په چشې وشي دلته به دغه نه مثال دغه میموري جوړا شو په میموري کې ډیټا واچل شو هغه ویل یو پرنټ شولا یغ نه 1 ماینس شولو او بیا هغه نه بعد پرنټ شولو دلته ا نمبر پرنټ شو یغ نه بعد ور سره یک جمع شو دلته نمبر بیا پرنټ شو نو دا به مو سره چشې 20 19 19 او بیا به 20 شي او به که سوچ داسې دا کنه کمپایل مکړلو مله زکه چینج م کوډ کې وکړلو زبر زکه کمپایل کې دل کم اذن نه بعد مچ یو کړو رن مکړلو چرن مکړلو 20 ای 20 نه مون مته وخت کو ماینس 19 شولو بیا او ما 19 ته غو نه پاس مو سره 1 جام مکړلو چې 1 مو سره جام مکړو نو نه بعد مو سره چی راغلو افیکټ 20 راغلو دغه ته مونږ سي یو مخ کې ورستو لګې دل د 1 یا مخ کې ورستو لګې دل د ماینس ماینس مخ کی روستو لگے دل دے ڈبل پلس او مخ کی روستو لگے دل دے ڈبل مائنس دخت من انکریمنٹ او ڈیکریمنٹ اپریٹر او دخت سل زکی زکورتی دل تک او کسی گورا یو اپرینڈ دے نمبر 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 دو ایم شای ور سرمانے لگا لے نو دغه وجه نه دخت سی دخت من یونری اپریٹر یو دخت کی سش سخت تا چې ذهن هم په کو نه په پیګو کنفیوز په کې چره دا سلا داسې وشول بس دغه نور سن نه سیمپلیفای کیږي د موږ سره اولنۍ ټایپ او چې شی ولا د اپریټر ولا وندا پروگرام بز کاپی کم کنٹرول ان باندې م نو یغه کولا وکړو دلته ما پیس کړلو دلته بز شو کم د یونری نه به باینری جوړ کم موږ سره اپریټرز دی دویم ټایپ کې شه دویم نه پکې باینری اپریټر هغه اپریټر چې موږ سره په چشي باندې دلته به موږ ولي کو مینیمم چې کم اس کم په دوو اپرینټ باندې کار کی او دوه نه زیات هر څومره کې دی شي دغه کې څومره دی دغه کې موږ سره د ټایپس بز شو کم د ټو به ته کاټ کم دلته به ولي کم چې ټایپس موږ سره د باینری اپریټر شه ګوره د موږ سره مختلف کیټي ګریز دي یو پکې چې ارتمیټکس اپریټر مطلب هغه اپریټر چې کوم موږ سره چې پر استعمالیږي پلس ماینس ملټیپلیکیشن ملټیپلیکیشن مې تاسو لپاره دا ولیکلو کله موږ دلته په هغه کې پروګرامینګ کې دا لیکو چې تاسو ته پته لګي ملټیپلیکیشن ډیویژن او ډیویژن نه علاوه ماډولس د موږ سره چې د دغه موږ سي دغه موږ باینری اپریټر دی دغه نه علاوه پکې موږ سره چې ایکوال ځان له ایکوال ډبل ایکوال نات ایکوال دغه نه علاوه ګریټر ایکوال دغه نه علاوه لیس ایکوال د موږ سره بل نور شو دغه موږ سي دغه موږ یو کمپیریزن اپریټر د دغه د چکم ایکوال دی دغه موږ سي دا ځان لای دغه موږ یو اساینمنت اپریټر ځکه چې په دغه کې موږ ویلیو اساین کړل دا موږ بیر وکتل لاندې برا کوشم دلته موږ دغه سي دغه موږ یو کمپیریزن اپریټر کمپیریزن اپریټر چې کله موږ سره راشي د ریزلټ په همیشا پر موږ سره چې شوی د ریزلټ په موږ سره په 1 او په 0 فارم کې وي مطلب دا موږ سره یا 0 وي یا 1 وي ساده ژبه کې کزیر ته وایم دا به یا ټرو وي یا به فالزي
ته کلی نه راغلی یس نو دوه دوه خبرې دي مطلب دوی ویلی برابر دي یس برابر نه نو دا ویل یو ګټره دوه مې نه یس یا نو نو دغه کې موږ سره کمپیریزن شو ای کمپیریزن نه علاوه کې موږ سره نور اپریټر هم دي خو فی الحال په دغه لیول باندې بس چې کوشش وکړم چې بس دا ارته نن وشي دا ډیر دي دا بس ختم کم دا سیمبل مول ډی برا ولیکل او سره م ټایپ هم ولیکل چې موږ سره دا ټایپ دي کمی سوال په تور باندې زو قسم دلته ما یو ویریبل لیکل دلته بس چې کم زب ولیکم نمبر 2 او دغه لبروشم دغه نمبر 6 جوړ کم دغه نمبر 1 جوړ کم دا م دوا ویریبل ما جوړ کړ دغه کې م چې واچالو دلته بس ولیکم نمبر 1 ایکوال ټو یو نوې طریقه باندې چې په یو سټیټمنټ کې دلته بس چې کیږي 20 واچو په دغه نمبر 2 کې او په نمبر 2 کې چې کوم ویلیو دا واچو په نمبر 1 کې مله دوه کې مو سره سیم ویلیو شواله دلته به چې وکم چې دا کومه نمبر 1 ویلیو دا د خپل پسې به چې وکم په ډبل کوټ کې به سپیس ورکم چې مو سره پکې سپیس راشي اې دا نه بعد به چې ولیکم زه به ولیکم نمبر 2 مو ته دوه ویلیو دلته به زور سره میسج ولیکم چې پاتره تلاګي نمبر 1 اند خدا نمبر 1 شو نمبر 2 شو دا ویلی بره تراشی دلته بز چی وکم دلته بز ویلی کم فور ایگزامپل ک دلته دت دریم ولی ویریبل جوړوي چې په کې دغه دوړو ریزلټ سی اوکی مو ریزلټ ویریبل جوړ کړلو دلته بز راشم چی به وکم زه به ویلی کم چې ریزلټ از ایکوال ټو نمبر 1 جمع نمبر 2 دوړو په دغه کې راشي په دوزه کې بزت شو کم چې دا کوم ریزلټ ته مو سره زه به اوس دا ریزلټ ولا ویلیو پرینټ کم دلته مې ریزلټ پرینټ کړلو دوزه کې بزت شو کم زه به دا میسج هم اپډیټ کوم سره زه به ویلی کم چې ریزلټ اف سمیشن ځکه چې سمیشن مو وکړلو مو سره دا سمیشن ریزلټ راشي دا به کایا چې جملې دا به تزه فعل حالی سکم بیا به دا بوندخ کې زه چینجز کم دا به کاپی کم او خالی اپریټر پکې چینج کاوا فور ایگزامپل دا مو شي کړلو دا مو سیو کړلو چې سیو کامی دا مو شي کې دا مو شوري کړه باینری اپریټر او په باینری اپریټر کې ما سمیشن فور ایگزامپل وکړلو زه به دلته راشم سیو پهل سټیپ کې مونږ کمپوز کړلو دویم سټیپ کې سیو کړلو په دریم کې به دا کمپایل کو کمپایلیشن کې کا ایرر وی سه میسج وی ګور زیته پکې غلطی کم تاسو به چې دا هر وخت داسې مثال په تور دا سټیټمنټ په کور د دلته په کومه ختم شي سیمی کولن باندې مو پکې ونه لګالو چې و نه لګالو زی ګورم چې دلته معلومه ای کنه معلومه ای کمپایل مکړلو دلته چې کلن ایرر وی تو ته سي چې دغه سټیټمنټ نه مخکې د چې په کورو کومه په کور ده ایستو نه لګالې نو دا نه مخکې خدا ای کنه دلته مو لګاله فور ایگزامپل دلته موږ سره دا دوا وی مو چې شکل لزخ په کې خپل له ماسې لامه یوز کام چې نه مړه یو په کور دی ګوره چې اوس یو سپی بیا نه پیژنې کمپایل مکړلو اوس چې د په دغه لاین کې څه مسله ده چیرته پکې تو نه شي مس شوې دا اپریټر چې په دغه شکل کې وی او تو چې لیکل دا خو تو وکړه چیرته نه کمای زیاته شوې دی نو دلته بس شو کوم واپس وراشم بیرته به ویل کې مطلب دا چې په کمپایلیشن ټایم کې نه صرف د کمپیوټر ژبه ته وړي بلکې کایته نه غلطي وشي غلطي مرته وخی خدا مو سم کړلو وا وختو دا بس چې کوم دا بزرن کوم چرن مکړلو ګور په نو ویل یو هم سره په نمبر 1 کې او په نمبر 2 کې چې 20 ویل ته مو چالي به کې 20 تا او دغه سمیشن شې دی سمیشن 40 شو لو دا مو سره 40 شو اټ مین چې دا پلس د سپیسیفیک مینینګ لري کزه دلته مثال زه دا ولیکم اوس په دغه تمو سمیشن لیکلای خو دغه سمیشن په دغه لیکلو باندې مو سره دا سم کیږي نه بلکې دا په دغه اپریټر باندې مو سره ډیسایډ کیږي اوس په تچ شیر او اوس په سره دوړه ضرب شي فور ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو کمپایل نه پاس 20 سره چې ضرب کینو 4416 او 00 نو دا 400 به شي کمپایل مکړلو دا چې شې شو 20 شو 20 شو میسج ور سره چې راغی ریزلټ اف سمیشن اټ مین چې دا انګلیش ور لیکل صرف موږ پوهې د پوره ای چې موږ پوه کې سوچ دات شه دا ته غلط غلط لیکلې شي او کدیل ته هر شی ولي کې مو دوزه کې کوم کې سم اپریټر لیکلې زکه اپریشن دا جمله نه کی بلکې چې دل ته کوم سیمبل ولي کې دا سیمبل کې دا م بیر ته پلس کړلو فور ایگزامپل دا مو چې وکړلو دوزه نه بز دوزه پر کاپی کم دا م کاپی کړلو دلته ما پیس کړلو ما دا ملټی پر اوس وخت پر ریزلټ کې چې وو وخت پکې مطلب دلته پکې ملټی ایډیشن راغلو دلته م چې وکړلو دا جمله بم ته منځ نه وو بس واسه کوډ پر زیاتیږي ضرورت نشته ځکه چې دا خو ما وخت سټیټمنټ کې لیکلو دلته مو وکړلو چې ماینس مکړو دلته بچیو کوم دلته به سمیشن نه بچی جوړ کوم دغه نه به جوړ کوم لیټ چې سبستراکشن مو وکړلو اوس په مو سره ریزلټ سبستراکشن مطابق راشي دا مې چې وکړلو کنټرول سی دا مې دلته پیس کړلو دوزه کې مې چې کړلو
دا ما ملټی ډیویژن مکړه نو دا به مو سره لټس په دا یو ویلیو به کما کو دا ما 10 کړو یا ما 20 یا به په دوړو کې به ځان ځان لا ویلیو اچو دلته ما 20 کړلو کما یا ما دا فور ایگزامپل شی کړلو دا ما 100 کړلو یا به دا 200 کو ځکه چې په دا لاندې باندې موږ دی وایو په لاندې باندې کې څه پروا نه کی په فریکشنل کې به لا ویلیو ور کی خامو سره دا شو فور ایگزامپل دلته ما پیس کړلو دلته مو سره چې شولو دلته ملټیپلای شولو ملټیپلای مکړلو دلته مو سره چې شیرو شي دلته په ریزلټ کې دلته مو لیټس چولی کړلو ملټیپلیکیشن دا بس سیو کم خدا څه پروا نه کی بس مو کړته وی چې دا چې شین تو ولي کړلو دا صرف تو ته خوري مقصد به اوماوي چې څه شي کوم کې سم اپریټر تو لیکلای دا بس د ځنه کمپایل کم کمپایل مکړلو اوس پی وک سوچ ریزلټ چې شي راسي ګوره مو سره دا دوړه سره جمع شول 300 راغلو چې سبټریکشن یې وشو 200 نه چې دا وزي دا شولو چې ډیویژن وشو دا شولو او چې سره ملټیپلیکیشن وشولو نو دا شولو نو نو ټول قسمه اپریشن مې مو سره چې وشول په د اپریټر په بیس باندې وشول نو دغه دغه موږ سي دغه قسمه اپریټر ته موږ یو دغه موږ یو ارتمیټیک باینری اپریټر څلا باینری ځکه چې په دوو اپرین باندې کار وکړل یو په دغه باندې وکړو یو په دغه باندې خو وخت مو یو خبره وکړله چې دا ضروري نه چې هر وخت به دوی میموري مثال په تور باندې یو میموري دلته ما واخسته دلته ما چې کړله دلته مو سره دویمه ویلیون کې دی شي د بدل ته چې وکم فور ایگزامپل دلته مو دا کمنټ کړلو اوس د بقایا چې په کوم ځای کې راغله دلته مو ختم کړلو دلته مو ولي کړلو 20 دلته مو چې وکړلو دا مو د سره جمع کړلو دلته مو چې وکړلو دلته مو لیټس ولي کړلو 50 دلته مو چې وکړلو دلته مو کړلو چې دلته مو چې وکړلو دلته مو کړلو 7 اوس دلته به دغه نمبر سره 20 جمع کی مونږ وی چې دوا اپرینز به کور دی اپرینز مو برر تر ډیفاین کړی وو چې میموري کې دی شی ډایرک ویلیو کې دی شی او دا پهلا دا کینته ویلیو اچاله شي ګوره مو چې وکړو کمپایل مکړلو چې ایرر یې پران کړو خا دلته مو دا نمبر 2 سي اوس خو نمبر 2 مونږ ختم کړی دی بس دلته به چې وکم دا به ختم کم دوزه پر مخ ختم کړو ځکه چې دا خو مو سره اوس مو الډیا خو خپل په کې ډایرک اچاله دا ا ویلیو خو مونږ ته نه وندا زب دغه ځنه شو کوم کمپایل مکړلو ایرر تی وته دغه جملې ته پکې اوس ضرورت هم نشته دی کمپایل مکړلو کمپایل نه بعد بزت شو کوم د بزرن کم چرن مکړلو دلته مو سره ریزلټ اف سمیشن سمیشن نه دراغلو دا مو سره سبټریکشن نشولو کور دلته مو سره په ور و بی لیکو دا سټیټمنټ به خیر دی ولیکو دا شولو او دوزه کې بزه ډایرکټ شه ولیکم خا نمبر 2 موږ سره فکس ویل یو نه ډیفرنٹ ویل یو نو فل حال به صرف دا ولیکم او دا نور او دوزه کې بور سره شه وکم دا ریزلټ سره سره فور ایگزامپل دغه کې بزه ولیکم 20 ځکه چې موږ 20 ور سره خړی و سمیشن سره موږ 20 خړی کنه دوزه کې بزه چې وکم دلته بزه ولیکم فور ایگزامپل 50 چې مونږ ته پته لاګي دلته بزه چې ولیکم دلته مو 6 کړلو او په دوزه کې بزه چې ولیکم دلته مو 7 کړلو دا بزه کمپایل کم کمپایل شو ایرر پکې نشته رن مکړلو چې رن مکړلو ګوره مونږ سره ویلیو په نمبر 1 چې کوم دی پخ کې 200 دا دلته مونږ سره شیر او ریزلټ راولو 220 او دا 20 ور سره چې مطلب دا د سره جمع شوی دی دا 20 سره مو وکټه چې دغه کې د لک سپیس روشي دلته چې وکا دلته ډبل کوټ سپیس ولا ورکا دلته براوشي دا به زه سیو کم کمپایل مکړلو رن مکړلو چرن مکړلو نو مو سره پیلا نمبر کې دا سمیشن نه بعد دا راغلو دا 20 مله ور سره ځغ شولو دا چې شولو سبټریکشن شوی چې د سبټریک شوی 50 ته سبټریک شوی د نمبر 1 نه دا چې شو 33 شو په چې باندې چې دا ډیوایډ کینو دغه نه موږ سره دا راغلو ځکه چې 33 چې 3 ولا ور کینه نن مې تروسی خو دلته اپروکسیمیټ ویلیو راسي دلته ځکه چې دا موږ سره نیومریک انټیجر کې فریکشنل اپوینټ نه بعد ویلیو ختمه کی ډیسکارډ کی
او دای چې شی وکړو ای 10 سره 6 ملټیپلای کړو 200 سره 7 ملټیپلای کړو نو 1400 تر غلی دی که چې دا ملټیپلیکیشن دی نو دای موږ سره چې وشولو دا باینری اپریټر کوم موږ سره پلس ماینس ملټیپلیکیشن او ډیویژن دی دا چې کوم موږ سره دا ریمایندر ولا دی ریمایندر ولن تاسو استعمالاله شو فار ایگزامپل دلته مو پیسټ کړلو دوزه کې مې چې وکړلو دلته مې دا وکړلو لیټ چې دا نمبر زپه داسې په 200 دینو زبې لیټ چې په 7 مې ډغه کړلو مونږ سره دا نه ګوره پر ریمایندر اپریټر باندې چې کومې مونږ سره په ریمایندر راشي او پر ډیویژن اپریټر باندې کوشنټ راشي دلته تر زړه ډایګرامټیکلی وخوم نورمالي په دغه اپریټر کې په یوز کې دوه کې خلکو ته مسله ای چې په دغه شی معلومیږي دلته مو سره 200 کنه دا مو په 7 باندې فار ایگزامپل دلته چې کړل ډیوایډ کړل نو دلته 7 له پچې شي کی ضرب ور کم فار ایگزامپل دلته ولا مو په 12 کې ور کړل دلته ته شي راغله 100 فار ایگزامپل 7 میلیټس چې راغلو ته دلته چې وشولو دلته 3 راغلو اوس دا 3 دغه وړو کې دا مو سره پچې شي باندې کلکولیټ کیږي دا په ریمایندر باندې دا په چې باندې دا په دغه ډیویژن باندې دغه ریمایندر او دغه مونږ سي دغه مونږ کوشنټ یو بازي ټینګ کې به تو ته چې کوشنټ فایند کنه کوشنټ د پر مونږ د ډیویژن اپریټر استعمالو په بازي ټینګ کې به چې ریمایندر فایند ک نو ریمایندر د پر د موډولس اپریټر دغه موډولس اپریټر یې دا استعمالو کمپایل مکړلو ای کمپاین له بعد بزدا رن کم چرن مکړلو نو د مو سره چې دا مو سره دلته ویلیو پاتې شولا کلکولیټر باندې وکوم دا شایب تر اوسې 200 په 100 باندې غکو دا که څه مساله شته خدا که خیال وکو چې دا څومره اپریشن ما اول به په یونری کې تا وخم خو یونری کې نورمالي مونږ سره ریکمینډډ دا چې دا به مونږ سره چې شوی دا به انټیجر ویلیو وي خو ضروری خو نه شار وخت به انټیجر وي کدا نون انټیجر و مطلب فریکشنل ویلیو بیا به چې کیږي دا ما کمپای کاپی کړلو سلیکټ مکړلو کنټرول سی کنټرول ان دلته ما پیس کړلو دلته زه یو شی چینج کام دا ما چې کړلو دا ما فلوټ کړلو چې فلوټ مکړلو دلته ما سره چې فلوټ شونه دا فور ایگزامپل ما سره دا ویلیو شولا ځکه چې فلوټ خو هغه ویلیو چې پوینټ نه بعد پکې شی وی نو دا ما سره یو ویلیو شولا یا لیست دا پر ریورس آرډر کې مو 99887 دا ویلیو راغله نو اوس د سره چې کله زه په دغه باندې انکریمنټیشن وکم بیا څه په کار دی ډیکریمنټیشن وکم بیا څه په کار دی د سره به فکس 1 بور سره کیږي مله چې دا 1 شي نو دا 20 پوینټ سمثینګ به تروشي ګوري چې څه تروسي دا ومري کله اول کزه مطلب ډایرکټ سی او ان کنټرول سیستم دا آپشن برو کوي کزه کمپایل وغه ما اول به چې سیو کا کمپایل موولو ډایرکټ چیرته لاړو سیو لا لاړو فار ایگزامپل دا مو سره چې په فلوټ کې مو چې وکړو له یونری اپریټر فلوټ موږ سره چې ته یي هغه چې کله پکې پوینټ راشي دا سه قسم نیومریک ویلیو دا ما کمپایل کړل کمپایل شو چې ایرر پکې نشته دی اده نه بعد مرن کړل چرن مکړل نو مو سره ولا نه ویلیو چې دا ویلیو راغله دویمه چې دغه نه 1 مونږ ماینس کړو کنه ګوره په پیلا سټېټمنټ کې مونږ شي کړه ماینس ماینس هم استعمال کړه کنه ګوره دلته ویلیو پرینټ شو دا ویلیو 4 شه دی دا یې پرینټ کړه به چې کړه به مونږ سره دوزو کې دغه نه 1 ماینس کړه نو دا 19 دا پوینټ نه بعد بس یو انسان را واستم ټیک تا ا دغه اکوریسي څلور ډیجټ پرې ساتینو ځکه دا څلور حالان کې مو خو ډیر لیکلی کنه او دلته ته شي کړه دلته اصل کې راونډینګ کې کړه دی کوم راونډینګ کړه دای فور ایگزامپل 7 دا چې 5 5 نه زیات شونه دا ختم کړو مخکې سه انکریمنٹ کړه دای 8 کړه په دغه کې چې کو دای انکریمنٹ کړه بل ته وخت نه شو دای انکریمنٹ کړه مو سره 8 او 9 په دغه سټیج پر راغله اوس یې 9 نه بعد دا 1 ته ووري نو زکه دا نه خړې اخو په پوینټ کې اخرین لاست نمبر چکو می 9 دی نو دای زکه دا نو مو سره اوس فور ایگزامپل دا مطلب چې کوم چشه و راونډینګ راونډینګ په کې وکړلو یغ نه بعد دغه نه چې شو ون ته دغه غا راونډینګ نه بعد ویلیو شو ډایرکټ مونږ پرینټ کړی دا بیا دلته مونږ ماینس ته ماینس کړی اند نو دلته چې 19 راغلو بیا دلته پلس کړی دی خو پلس کې دونه مخ کې مونږ دا ویلیو پرینټ کړی دا نو ځکه یو ما پرینټ کړلا بیا مونږ ډایرکټ په دغه کې اپډیټډ کوم ویلیو سیو شو دا پلس نه بعد نو غا اپډیټډ ویلیو مونږ سره پرینټ کړل اوندا سیم طریقې سره کته وغوړی فور ایگزامپل زه دلته راغلم دا مې دا ځنه چې کړلو دا مې کاپی کړلو کنټرول ان دته مې پیس کړلو ای دغه ایډیټر دا فائدہ ده ای دغه نه علاوه موږ سره یو بل ایډیټر د تربوسی په نامه باندې ا کماند بیس ته کماند بیس مطلب دا چې دغه لاین نه چې دغه لاین نه دلته ته نه په مخ کې لاین کې غلطي وشو دا سينه شکړه چې دلته راشي
او د اوسه کیندا بچی دا ایروب کې استعماله مخکی ورستو بس صرف دا پکې تلای شي دلته ګوره مونږ غون مطلب بغیر د سلیکشن نه کنټرول ای باندې هرته سلیک کو او پکې کاپی پیسټینګ کو نو مونږ سره په دغه کې د کوډ ریوزیبیلیټی اسانه ده اې دغه وجنه دا جی یو ای چې څومره وی دا یوزر فرندلی وي دغه مونږ یوزر فرندلی دلته زه چې کوم فور ایگزامپل دوزه کې مو دغه لا فلوټ کړلو چې فلوټ مکړلو نو فلوټ کې مونږ سره چې وی فریکشنل ویلی فور ایگزامپل دلته ما 999 دا ویډیو مکړلا دلته مو چې وکړلو دا زه ډیپ اور سره دا پلس کوم بی ماینس کوم چې شیم په کوم سه ګورو دا به زه اول کسې اوکی او کدل ته چې لای ایگزیکیوټ لراسي کمپایل مکړلو په کمپایل باندې به مو سره دراسي دلته به زه چې کوم فلوټ او دلته مو ولي کلو باینری انډرسکور به کې ځکه چې دا په نیمینګ کې مونږ سره غنه نه الاوډ سپیشل کریکٹر نه دی الاوډ دا سپیشل کریکٹر دی باینری چې څنګه مو مول ورکو خو میننګفل نامه ورکو چې ورستو تاسو وکسو چې بیرته پته لاګي خدل ته چې خدلته موږ سره دا نمبر چې دای چې باینری دی نو دا باین انټیجر دی انټیجر موږ سره په دغه کیس کې نشي راتلای فلحال بده شي دا سټیټمنټ مته ختم کړلو دا سټیټمنټ مته ختم کړو ورستو بیا په یو چې په دغه کیسه لا نه کیږي واجه دا چې ته یو فریکشنل ویلیو په انټیجر ویلیو باندې چې کله ریمایندر راوالي نو ریمایندر نورمالي موږ سره په فریکشن کې نشي راتلای بل نو موږ سره همیشه په حال کې وي دلته موږ سره په دغه باندې فریکشن کې راتلو نو ځکه دا ایرر ویل کړلو دا ما کمپایل کړلو دا یو وته دغه نه بعد فور ایگزامپل دا مو رن کړلو چرن مکړلو نو مو سره ویلیو چې دا دای اغه 999 اخشي دره وختو را وختو اخیره کې شي تا وختو وس مثال په تور باندې ګوره دلته مو چې وکړلو دا به زه تاسو ته وخت ته لنتلو دلته مو ولي کلو 8 to 7 دا دوی فیګر مو پکې ور کړلې اوس ګوره چې اوس چې کی فور ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو ای کمپایل نه بعد دا چینج مو پکې وکړو ځکه مو کمپایل کړلو رن مکړلو چرن مکړلو دلته اوس تاسو کتای شو دا مو سره چې وشو دغه سایده پر راغلو مله راوندینګ هغه سپیسیفیک ټایم پورې وشولو نو دلته موږ سره دا ویلی روغله اوس دلته موږ چې وکړلو ا دغ سره سمیشن وکړلو د چشي ولا دغه پیله ویلی سره 20 موږ جمع کړی دی نو دا 200 وکنه 220 شو اشاره بیا موږ چې کړی دا انت ماینس کړی 50 نو دا 220 نه چې دا ماینس شي 50 دا ماینس شي د څومره راغلو خانا 220 نم نه ماینس کړای ای 200 نم ماینس کړو نمبر سره اپریشن کو کنه ای 200 نم 50 ماینس کړو 150 اشاریه دا بیا موږ دا 200 ډیوایډ ټو 5 باندې بیا دا 200 موږ شی وکړلو ملٹی پلای کړلو 7 سره نو دا موږ سره دا شیرالو مطلب دا چې دا اپریټر ایتو سره په نیومریک ډیټا په فریکشنل ډیټا کاغه فریکشنل وی او کوم سره نارمل ډیټا وی په دوړو باندې موږ سره دا شی کیدې شي دا اپریشن کیدې شي نور به ان شاء الله په نیکس کلاس کې بیا وکړو